څه پته لګي. بسم الله الرحمن الرحیم. یو فنکشن مونږ ګوره نورمالي اول خدا چې مونږ دلته دوا قسمه فنکشن دوزه کې شي کړي دغه ډیکلیریشن کړی دی یا هیډر فایل هم لیکلی. په دغه هیډر فایل کې څه انفارمیشن مونږ ته ملاويږي. اول څه انفارمیشن دي؟ اول دا انفارمیشن دی چې کوم وګورو دا اولنۍ فنکشن مونږ سره کلم چې دا فنکشن په کوم ځای کې ډیفاین شوی په لاست کې به دا یو انټیجر ټایپ ویلیو یا یو انټیجر ارے دا به ریټرن کوي. انټیجر ارے او ویلیو دواړه پوسیبل دي. بل خبره دا چې کدل ته زه وکسم نو دا څه کی مطلب دا چې دا یو ویلیو یا ملټیپل ویلیو کې ایون نمبر کیلکولیټ کوي. کبه موږ وکړو نو موږ ته هیڅ نه پته لګي. موږ ته دا نه پته لګي چې یو ارے چې کله په دغه فنکشن کې پاس شي په هغه ارے کې چې کومي ویلیو وي په هغه ویلیو کې به دا کاونټ کوي چې څومره انټیجر ویلیو دي یا فایند اوټ کوي به یو شولو. دا دویم فنکشن موږ سره دا چې دغه کوم وګورو دا سیګنیچر ته په دغه کې انټیجر ټایپ ویلیو به دا موږ ته واپس کوي. بل دا څه کی دا په ایگزیسټینګ ارے کې تاسو سره اډ نمبر کیلکولیټ کوي او دلته موږ سره په پیرامیټر کې یو انټیجر ټایپ ارے موږ پاس کوو. دا فلوټ هم کې دی چې تاسو په کې فلوټ لګئ نو موږ چې وکړو دلته موږ یو انټیجر ټایپ ارے واخستا او آی ای او دا موږ چې لپاره اډ د لپاره ایون د لپاره دا اډ د لپاره د لوپ کاونټر ویریبل شولو. پنځه ویلیو رینډملی ورکا دا پنځه ویلیو چې کومې دي دا موږ په څه شي باندې په سی ان باندې اخلو ډاینامیک یې اخلو سټیټیک یې موږ خستای شو. موږ به اول څه کال کو دا ایون فنکشن به کال کو چې ایون فنکشن کال کو نو دلته به څه راسي یو نمبر به راسي کنه چې کوم ایون وي دلته به ټوټل نمبر اف ایون نمبر راشي. دا موږ سیو کړو په څه شي کې په دغه انټیجر ټایپ ویریبل ای کې او کله ته موږ وکړو دا ایون موږ سره څه ریټرن کوي یو انټیجر ټایپ ویلیو ریټرن کوي. دا ایچ څه دی دا ای موږ سره انټیجر ټایپ ویلیو دا کنه نو مقصد ما دا چې په دغه باندې موږ سره یو انټیجر ټایپ ویلیو راځومي. دا به زبان کوم په دا باندې چې راځي یو انټیجر مطلب دا چې دا فنکشن چې په کوم ځای کې لاست سټیټمنټ ته ورسیږي نو په لاست سټیټمنټ کې د سره ریزلټ راغلی په ریزلټ کې ایون نمبر ایون نمبر براوړي دلته به پلیس کې په دغه کې به واچي نو دلته به چې راشي ټوټل په دغه ارے کې څومره ایون نمبر یا به موږ سره پرینټ شي. بیا دویم چې موږ په سیکال کړلو یو بل فنکشن چې اډ فنکشن دی. اډ فنکشن چې کوم لاست ریټرن سټیټمنټ دی په هغه کې ټوټل نمبر اف اډ نمبر چې کومي هغه فګر به ریټرن کی او دلته براشي یو موږ چې د سین کړی دا او ویریبل ته د موږ سره په نیچر کې څه انټیجر دی او دا او کې به ټوټل نمبر اف اډ نمبر په دغه ارے کې چې څومره یا په کې راشي او دلته به پرینټ کی اوس موږ څو ډیفینیشن بلاک لا او چونکې دوا فنکشن دي نو دا به موږ دوا ځای ډیفاین کو. اول موږ اډ ډیفاین کړو چې څنګه سیګنیچر دی او ما سیم دا ولیکلو او صرف ډیفینیشن پارت ولا موږ د خپل مرزه مطابق ولیکلو. دلته لوپ کاونټر ویریبل موږ جوړ کړو یو لوکل ویریبل هم د اډ په نامه جوړ کړو چې دا به ریټرن کوو چې په دغه کې به موږ سره کاونټینګ کیږي چې څومره دي. خدلته موږ چې دا انیشلی د کوم اډ ویریبل دی مطلب دا انیشلی دا موږ د 0 نه انیشلایز کړو څلا چې کا په میموري کې په دغه لوکیشن کې چې نومریک ویلیو پریویس وی چې اکثر ایډیشن ونه شي چې دا 0 شي ځکه چې ممکن دی چې دلته 5 وي او ته ټول 2 ویلیو ورکړي دلته ته 7 وخی ځکه چې دلته مو لاست کې انکریمنټیشن کړه کنه انکریمنټیشن کې کدل ته پریویسلی گاربیج ویلیو وی انپریډکټیبل ویلیو وی تو ریزلټ په انپریډکټیبل کې په فور لوپ باندې بزت شي او کوم دا کمپلیټ ارے به ایکسس کم موږ سره یو کنډیشن دی چې په دغه ارے کې په دغه 0 لوکیشن نه واخله تر 4 لوکیشن پرې کومه ویلیوم چې دا کله د موډولس موږ واخلو او دا ایکولی ډیوایډ کیږي مطلب دا ناٹ ایکوال ټو څه وي د 0 وي ایکولی نه ډیوایډ کیږي نو چې نه ډیوایډ کیږي اډ وی کنه کدا سټیټمنټ ټرو وي نو څه وکړه اډ انکریمنٹ کا انیشلی 0 دی به 1 شي په دویم کې به 2 شي بیا به 3 شي and so on او په لاست کې چې په د او کې اډ کې کومه ویلیو وي 1 2 3 اني ویلیو اشه کې ریټرن کچ کوم ځنه کال شوی. په سیم طریقه موږ سره ایون فنکشن دی موږ یو دوا ویریبل واخصل د جے او د ای وی په نامه باندې جے لوپ کاونټر ویریبل د ای وی موږ سره د ایون نمبر کاونټر دی دلته موږ انیشلی د 0 نه انیشلایز کړو ځکه چې ممکن دی دلته یو پریویس ویلیو وي یا موږ لوپ کاونټر ویریبل په ترو باندې هر ویلیو د ارے ایکسس کړلا او دلته موږ چې کړه اولنې ویلیو موډولس اپریټر باندې وکړه کدا ایکولی ډیوایډ کیږي نو چې ایکولی ډیوایډ کیږي خو ایون دا نو بیا چې وکړه ایون انکریمنٹ کا او کنه ډیوایډ کیږي نو نیکسټ سټیټمنټ نه لورشه رابر شو دا بدل ځنه چې کو کمپایل به کو کمپایل نه بعد بیرن کو کمپایل مکړلو کمپایل نه بعد مرن کو چرن مکړو دلته ز 15 ویلیو 1 2 3 4 5 اوس کدا وو چې دوی پکې ایون دی درې پکې اور دی ګورو چې څه کی انټر هم کړلو شی وکړلو
دوی پکې ایون دي او درې پکې څومره دي اډ دي کنه مونږ دا کار چې مونږ په یوزر ډیفاین فنکشن باندې وکړو ارې مې انیشلایز کړل ډاینامیکلی او دا ارې کمپلیټلی پاس کړل چې پاس هم کړل ته پکې مونږ فایند اوټ کړل چې ایون نمبر او اډ نمبر ټوټل نمبر اف ایون په ارې کې څومره دي او ټوټل نمبر اف اډ څومره دي نو دا یو بل یوزر ډیفاین فنکشن او چې ارې پکې مونږ پاس کړل په ارې باندې په ډیفاین بلاک کې په فنکشن ډیفینیشن کې څه اپریشن وکړل په اپریشن باندې هغه ارې کې مونږ کیلکولیټ کړ چې ټوټل نمبر اف اډ پکې څومره دي ټوټل نمبر اف ایون پکې څومره دي دا به باند کوم بس د لاست ریکرژن ولا بیرته وکم او کوم دغه کې راولم ځکه چې دا 5 منټ دی زه ځان